دا شیرګړ د علاج معالجه د مشهور ادارې مرجان اسپیټال سټاف هم جشن آزادی په شان او شوکت سره ونمانځله. په دې لړکی په مرجان اسپیټال کې یو ساده مګر پروقاره دستوره وشوه. په دې دستوره کې د اسپیټال سټاف شرکت وکړه. په دې دستوره کې د جشن آزادی د نمانځلو په لړ کې د اسپیټال د ایم ډی ډاکټر عرفان الله په لاسو باندې د جشن آزادی کې کټ کړی شو. په دې موقعه باندې د اسپیټال سټاف د زبردست جوش او جذبې اظهار وکړه. په دستوره کې شامل د سټاف ممبرانو یو بل ته او پوره قام ته د جشن آزادۍ مبارکي ورکړه. د کیک کټ کولو د دستورې په دوران کې د قومي ترانې دوند وغږولې شو. په دې دستوره کې مخکې څه وشو کتونکو راځئ چې وګورو په پښتو فاین ټي وی باندې د مرجان اسپیټال د دې دستورې دا رپورټ مخکې.